وسلم على رسوله الكريم لو سأل وضعك يوصو مسائل ذكر قو لو سأل سنة طريقة على هذا إذا كنت نمحكي فلا سنة تر مرمان دبوري جدم تلك إنسان غري غري تیزی پوری تریز در لوگ بینزی آبیا داگی نوستو دا استنجا ہوگی چی پکم چیکی ندری لگی دری بیا وگر دری باول بینزی بے داگی نوستو بدا سی ادس چارا نام ہوگی اس کی گجید دا مجھ دا پارا ادس چارا نام کے دا سی دریتی سارا ادس چارا نام ہوگی گجر یہ حسد خانہ دا سیوی سپاہین کے مغنو کری گی لیکسی نجی زمون رکھ سبا دا پرشو نری او دیکی او بور سارا و سارا روانی کبھی آپ کو اوتس چارا نام کی خبین پوئی جی آپ بچائے اس خانہ دا سی بھی چاہی کے او بڑا کری گی او سارا خبین پا او بو کے پرکی کبھی آپ اوتس چارا نام کی بخبین نری اس کے او نو سر بانے با اول ہوا جے یا بخیتا رکھتا پڑے ہائی بھوگا بانے دائیں نتا بانے ہوا ہوا جے یا بابا کس ہوگا یعنی بابا یا نتا بانے ہوا ہوا جے او یا بدلوار ہوگو کمیس کے دسر نہ ہوگو کمیس بانے ہوا جے مدائیوں سے ہوگو پڑھوں بدل بانے رہا ہے یا که سابون دست رمین سابون یا چه کوه بیرا که آقا چه اصلا نیمی نو که لاس بانده و بل بدن بومگی آو پیر زد بانده و بیا بومو بلی درگی بواچه چه اول و بسان بانده بواچه پیر خیلی بوگا بانده آو بیا که بس بوگا بانده آو پیر دوان و بوگا میسکی بلی سر بانده و بل بطو بدن بواچه ترین زد بانی اوپا چوز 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 اوپا بلیٹون بدن بانی بدا سے انداز بانی اوپا چوز نو کچھ ری تا اول کی بیا پی نی بی سی بی ماخیر بی چھرو جی او اوپا بلاتی بی نو بیا چھرو جی خبی نو بیا آم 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 آخیر بی بی سی او چیدو دے کہ اوپا تو دے کہ اوپا روانی بی نو بیا خیر دے آخر کے بیا داستان بیدی انہی بیزنے پر پروانیشتا دا دیر خیال کا بیا انہ ساتے نو پروانیشتا بیا خبی منزلو ضرورت نشتا دا دا غسل طریقہ دا خمونگا غا طریقہ بیان کا چھ سوک پا لوٹا باندے یا پا ڈوچا باندے پزانو کو وروا چھے اس چھ سوک پا شاور باندے یا پا بیم باندے لامبی تو آغا با پا کم ترتیب سنت طریقہ کئی زمون علماء وی اول دے سر ور مخکی کی دے شاور تا بیا دے خیب گا ور مخکی کی بیا دے گسل گا ور مخکی کی او بیا دے ندوان اگو دا مینز نو پا دے ترتیب بانے با دے سنت طریقی سر غسل راشی غسل آداب دا دی چھے اگو با دیرے نے استعمالے بعضی خلق تم رو بے استعمال کی چی دا حد نسیوا اوبو کی بے اسراف نکوئی درمیانا بانٹے چی کم یو بی چی دیر غٹم نیوی او دیر وڈو کیم نی دا یو بانٹے دا مسل دا پارا کافی دے دا سڑی دا پارا ہوں او دا زنانو دا پارا ہوں او دا طریقہ چی مکم بیان کھتا دا سڑو دا پارا ہوں دا طریقہ را ہوں دا زنانو دا پارا ہوں دا طریقہ را دا غسل آدابو کی یو ادب دارے چی قبلی تبا نمخ کے آو نبشا کے پدا سے اندازہ بانے بکینی چی دے قبلی تبی نمخ راشی و نشا راش دویم غسل پا ناس تبا دے بہتر دے و سوابی دیر دے اگر چی اجازت پا ولا رمشتا خو پا ناس تبا دے سواب دیر دے زکا چی پدے کی دے انسان پردہ دیر دا او پا ولا رمانے بے پردگی دیر دا ندی پا وجبانے پناستا چی سمر کولیشی دمر بہتر دا
غسل کې د دې خبرې خیال ساتل پکار دي چې پنوم کې ناف چې ورته وایي پاکي کې دنه اوپر سوال کوري ضروری دي کدا چا ناف داسې وي چې هغه د کندې په شکل باندې وي د چا خېټه غټي نو دا هغه دا ناف اکثر د کندې او دا سوري په شکل باندې وي نو دې کې دنه بیا ګوته وهل دا ګورې فرض دي که چېرته دې ته دنه اوبه ورنغلې نو غسل مورې نه دی شوې د دې خبرې خیال ساتل پکار چې کوم سړو ګړی واټر پروف اچولې او دې هغه ګړی سره دا غسل کوي یا اودس چارندام کوي نو د غسل او د اودس چارندام په دوران کې هغه ګړی د حرکت ورکول یعنی برخ کته کول دا ضروري دي د دې لپاره چې د هغې د لاندې دا ځای کوم دی دا لوند شي چا چې انګوټي اچولې وي ګوتما نو دغه انګوټي د حرکت ورکول په غسل کې مو په اودس چارندام کې دا ضروري دی ځکه چې د دې دپاره چې د دې د لاندې دا کوم ځای دی دا پوچ پاتې نه شي کومو زنانو پنګړي اچولې وي کړي اچولې وي هغې دپاره دې د حرکت ورکول ضروري دی او زنانه به خو څیزونه د نور هم زیات حرکت ورکوي او د هغې به اهتمام کوي زنانه مې خکې اچوي په پوزه کې یا لتنا اچوي نو دغه د اودس چارندام او د غسل په دوران کې دې له حرکت ورکول یعنې دا به مخکې کوي رستو کوي به د دې دپاره چې د دې دا کوم نری سوری په دې پوزه کې د میخکي دپاره دی د دې دې نری سوری کې دننه اوبه ورسول فرض دي ګورې که دې سوری ته دننه اوبه نه ورسېدلې او دا کوچ پاتې شو غسل یې نه دی شوې اودس چارندام یې نه دی شوې او په غسل کې به د والو خیال ساتي کومې والې چې دای په وګونو کې چولې وي یا یې تاسو په وګونو کې چولې وي نو د وګونو کې چې دا کوم سوري ده دې د پاره کړی دي دې سورو ته د نوبو ور رسول فرض دي د غسل په دوران کې نو دا به د غسل په دوران کې دې تاسو نو لا او دې والو له حرکت ور کوي کورې نو کو بني ور رسیدلې نو غسل نه دی شوی د دې خبرې په خیال ساتي او دا غرنګي سړی به هم د دې خبرو خیال ساتي که چا ګوتما یا غړې چولې دي دا غي وړي خیال ساتي کوم خلق مصنوعي غاخونه د بولی کاغه خزي دی او سړی دی دا غي مسله دار دا غا مصنوعي غاخونه دوه قسمه یو هغه وی چې هغه په لاس باندې هر وخت را وستې شي اب هر رو باسي نو دا کم غاخونه چې ته په لاس باندې را وستې شي د خلینا نو دا د غسل په دوران کې هم او د اودس چارندام په دوران کې هم دا راویستل ضروري دي او دا چې رو باسي دې نه رستو بیا خوله کې اوبه اچول ضروري دي چې دا مسوړو ته او دې غورو ته دې ته اوبه ور ورسي او کم کسانو داسې مصنوعي غاخونه لګولي چې هغه فټ وي هغه راوځي نه راویستې نه شي دې په لاس باندې نو دغه غاخونو لاندې اوبه رسول ضروري نه دي د دې غاخونو حکم داسې دی لکه زموږ سم غاخونه چې وي وسینګه سم غاخونه په خوله کې لګېدلې دي او کومه خوله کې اوبه اچو د دې د لاندې اوبه ضروري نه دي د سول نو دغه رنګې هغه غاخونه چې کوم فټ لګېدلې وي اگر چې مصنوعي دي خو د هغې د لاندې اوبه رسول ضروري نه دي د دې خبرو خیال ساتل پکار د غسل په دوران کې خبرې بنه کې سوچ د غسل په دوران کې خبرې کوي یا په موبایل یا بهر کې کور والو سره یا ماشومانو له آواز ورکوي نو دا حرام دي ناجایز دي په دې ګناهګار د غسل په دوران کې د دې خبرې خیال ساتل پکار دي چې دې په ګډې وډې لکه کله کله دا لکانې نو دی خپل غزل یا خپل موج کې راغلی وي او دی په کې ځان ناخوا دیخوا داسې دغه شروع کړی وي چې هغه د ساز غوندې آواز وي نو دا هم ګورې ګناه ده بعضې خلک د غسل په دوران کې هسې بې سټوخي کوي هسې بې سټوخي کول یا بهر آواز راویستل دا هم ګورې ښه نه دي د دې خبرو خیال ساتل پکار دي څومره چې پرده کې ته غسل کولی شې نو دومره زیات ثواب دا یو خبره بله کوم چې ګورې چا باندې غسل واجب شي نو هغه له څومره ټیم پورې اجازت دی چې دې بغیر د غسل ګناهګار نه دی اگر چې به تر خدا راځي چې څنګه سړی ته د غسل ضرورت راځي او ما غرنګي او ما ټیم کې دې غسل وکي دا به تر خو اجازت سو پورې دی
نو کالا چې انسان په مسل کې شي دین ارستو چې د باندې کم د مسټه پر روان دي بس چې د هغه مسټه څنګه داخل شي مثلا باندې ویری شي نو دغه ټیم پورې د ته اجازه ته دې ګناګارې دونا نو بغیر د مسل نه دی پاتې او چې کله او وخت داخل شو نو د باندې اوس مسل فرض دی اوس کدی دې کې یو منټ هم تاخیر کوي او لیٹ کئی دا نو دے پدی پننگاری کاغا خزد او کاغا سڑے دے ندی خبرو بخیال ساتے مثال دا سی دے لگا دشپی دا غسل ضرورت چاہتا بیخ شو نو دے او سہارا پورے کپا غسل کے بروت وی نو پننگار نرے مجرم نرے ترسو پورے جے دا سہار بانگ نیشے چکل دا سہار بانگ کو شو بس د باندې اوس غسل دغه ټیم کې فرض دی چې دی اوس کئ زر تر زره دی کې چې دی بیا څومره لیټ والے کئ دی ګناګار په دې باندې دی ګناګاری د غسل په د جنابت په حالت کې چې د غسل ضرورت انسان ته وي او دی کې دی کوم خوراک کې نو هغه خوراک حرام نه لري ګوره د بعضې خلکو نظریه دا سره چې اوبه چا اوس کړي په دې کې یا خوراک یو کړو دا په حرامیږي نه حرام نه لري خو دی په دې ګناګار دی چې دا غسل ولې نه کوي حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے ہو دغرا صحابی وین اللہ رسول اقواڑا مدا چې د قیامت پر روز الله ته مخامخ شم د ګناہوں نه بالکل پاک چې ګنا را ما دی یو نیوی حضور پاک ورته وی عمل در ته خیر دا عمل کوا الله ته چې د قیامت پر روز پیش کیږي د ګنا را بالکل صفائے وی س عمل لے حضور پاک می چې کله درته د غسل ضرورت رالو فورن غسل کوا پاگی کی تاخیر مکوا نو قیامت پورس چی اللہ تا پیش کی گی تب دا گناہوں نو بالکل پاکی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بارک رضی اگر تم رہے احتمام دی کی کول چی کل ابو چرتا مثال پا طور باندے تقاظم اور تا پیخ شوا چی اگر تا مخین پتا نوا او دا مسل ضرورت اور تا پیخ شو نبی بی بی پاس ہولا ویزا دا کٹ ننو کزیگم مانا دن دا کٹ تا بانٹے رو رسوا دا او ڈک نو دا کٹ لنگی تا بشو او پا دے ننگا باندے با کی ناس تو غسل بے اوکو داغین رستو بے قدم راک کتا کولو پا غسل کے بے یو قدم ناغستو او چی کل بے بی سر تقاضا مخینا دا بو میتو وی را دوا نو مخینا بے زان سر دا بو ڈک باندے کٹ سر کے خودو چی سنگا بورت زورت بیخ شو او آگا ٹیم پا لنگا باندے شو او دا غسل حاجت بے خبل پورک او غسل بے ادا چاوت نوی ویدا ولی تدا سکے ندی خوی اجازت شتا چی سڑے اسل خانے پوری لڑ شدی خوی خبونا نشتا وینا زدان گوارا با چی زما یو پلیت خدم دا پلیتای پا حالت کی پتیز مکم آدیو لگی دا قیامت پورز بداز مکم گوائی ورکی وی وی بچے ابو بکر صدیق نعوذ باللہ پا ما باندے پلیت خدم خیم نو کل چی دا خبری مونگا وگو نمو خدا سے نشو بولے مونگ دیر کمزوریو زمون دمرا ایمان او دمرا دغه نشتا چې یاره داسې وکړو خو په هر حال څومره چې دنه کېږي هغه پر خپل پکار څومره چې انسان کولی شي جنتی کول لکه ټیک دته په کټ کې نشي کولی خو کم سے کم دې باتروم ته خو زر تر زر ځان ورسوا او تاخیر پکې مه کوه نو په دې باندې به درته الله ثواب درکوي الله دې موږ ټولو ته د صحیح علم او په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي.